وصدق وحده وهزم الأحزاب وحده وصلى الله على سيدنا محمد لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين هم أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى حاكيا عن سيد السجناء إمام أبو يوسف امام یوسف علیہ الصلاۃ والسلام رب وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن وقال تبارک و تعالی ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات ليسجننه حتی حین وقال حاکیا عن يوسف عليه السلام رب السجن احب الي مما يدعونني اليه وقال الله تبارك وتعالى احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ محترم اللہ تعالی دی ستاسو دا محبت دا مینا دا خپل رضا ذریعو گرزی او اللہ تعالی دی هاغ محبت پو گرزی شداغی پبارکی با تا قیامت پورز فخبل اعلان کی این المتحابون بجلالی وزلهم فی زلی یوم لا زل الا زلی دا اللہ تعالی دا توحید لار دا اللہ تعالی دا تعلق لار دا اللہ تعالی دا محبت لار د امتحانونو لار دا نی راہ پر خون میں کند قصہ ہائے لیلا و مجنون میں کند دا اللہ تعالی تعلق دا اللہ تعالی جنت حفت بالمکارہ اللہ تعالی پخپلوئی چچر تا ایمانی ال تا امتحانی اللہ تعالی زمن ایمانونا پا امتحانونو کی مستقیم کی او اللہ تعالی دی پا امتحانونو کی منگتا نحج دا انبیاء کرامو او دا صحابہ کرامو نصیب کی امتحان رالے او تیر شو اللہ تعالی زمونگ دا کرتوتو او زمونگ دا اعمالو دا وجنا اعمالکم عمالکم میں جب کہتا ہوں اللہ میرا حال دیکھ اوپر سے صدا آتی ہے اپنا نام اعمال دیکھ امتحان سخت او تکلیف زمنگ دو گناہ نتیجہ او دا خوشحالی خالص فضلو پدے فضل دا اللہ تعالی دا اللہ تعالی دا شان عمر شکرونا شکر نعمت ہائی تو چندہ کے نعمت ہائی تو عذر تقصیرات ما چندہ کی تقصیرات ما اللہ تعالی دی منگ پا جواند کی دی امتحانونو نا اس آتی
چې کله رااله امتحان لیکلی وي نو الله تعالی دې موږ ته پاغي کې لار دې استقامت نصیب کی. آمین. الحمدللہ زمونږ جوان ټول خلکو ته مخې ته دی، خصوصا که نور څوک د بهر هغه چې کم دی نو ما نه پیژني، نو کیدای شي چې د کلي بچی بچی به ما پیژني. او زما خاندان د پلار او د مور دواړه به خلک پیژني چې انشاءالله په دې کلي کې به داسې شریف خاندان نه وي. دا الله تعالی احسان دی په دې کلي کې په ما باندې گزار خو لویه خبره ده، د خولې خبره هم څوک نشي ثابتولی چې مجتبی چاته سخته خبره کړې وي او یا هغه چې کمدنو د چا د مال یا چې کمدنو د عزت یا د سر د هغې چې کمدنو سودا کړې وي. دا الله تعالی احسان دی د دې کلي لوټه لوټه هغه ما او زما خاندان پیژني چې چا چې کمدنو اور له پوکې ورکړی دی هغه هم الله تعالی پیژني او چې چا یې د مړه کولو کوشش کړی دی هغه هم الله تعالی پیژني. زه یو عاجز فقیر سړی یم، زما هر څه الله ته حواله دي، چې چا را سره احسان کړی دی هغې الله ته حواله دي. الله دې ولا د هغې دوچند چې څومره د هغه د شان سره مطابق وي الله دې ولا بدلی ورکی. او دې کلي کې زه داسې نه وینم چې ما سره به بد کړی وي یا به زما په سر څه خبره کړی وي. الحمدلله ما ته خپل کلی واړه واړه او لوی لوی معلوم دي. که بیا هم څوک داسې زړه کې د بنیتۍ اراده هم راغلی وي، زما الله ته درخواست دی چې هغه دې معاف کړي. زما د هیڅ چانه هیڅ ګیله نشته دی، زما که ګیله ده د خپل ځان نه وي او د خپل عمل نه وي، د هیڅ چانه زما ګیله نشته. الله تعالی دې تاسو ټول خوشحاله کړي، الله دې دلته دې راتلو او په دې نیمه شپه کې د دې محبت اجر درکړي. او الله تعالی دې دا زموږ د ګناهونو د مغفرت ذریعه وګرځي. د شیخ صاحب په مخ کې دا خبرې ماله مناسب نه وي او الله ګوا دی چې د یوې خبرې اراده مې هم نه وه، څه چې مې وکړې نو هغه مې بالکل فوري چې څه ذهن ته راغلل بداهتن مې کړي دي. او د شیخ صاحب نه بیا هم معافي غواړم، زما به عمر کې کیدای شي دا ړومبی ځلی چې ما د شیخ صاحب په مخ کې شونډې کولاو کړي وي او دا د هغوی په حکم مې کولاو کړې. او بیا راته هم په ګاډي کې ووي چې خامخا به د دې ملګرو شکریا ادا کړي. یعنی زما مزاج دا نه دی چې زه د شیخ صاحب په مخ کې خوله کولاو کړم. الله تعالی دې تاسو لا اجر درکړي او الله دې شیخ صاحب له دې محبت اجر ورکړي چې په دې نیمه شپه کې ټول ورځ هغه ستړي شي او بیانونه مونږ خو دمو. او دې ورځې ته ستاسو په دعاګانو څلور نیم کاله دې ورځې ته مونږ په انتظار وو، نو مونږ باندې هیڅوم مسله نه ده. الله تعالی دې د شیخ صاحب عمر کې برکت واچوي او الله تعالی دې د هغې سوره زمونږ په سر باندې تعدیر لري، هغې به دعا وکړي او که څه مناسب خبرې وي نو هغه به هغې وکړي. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دعا وکړئ چې الله د مفتی صاحب دا ټول تکلیفونه
او دا مصیبتونا دا آخر دا پارا توخا وکړه. سور مرګری چې په جیلونو کې نور پراته دي الله دې په خوشاله باندې خپل کورونو ته راوړي. الله دې موږ ټول د هر قسم مصیبتونو دا آخرت او دنیا نه وساتي. زمونږ چې سوره مشران وفات شوي دي کشران وفات شوي دي الله دې ټول له جنت الفردوس ورکړي. الله دې مفتی صاحب لا دې تکلیفونو په عوض او په بدله کې ډېرې خوشحاله ورکړي. الله دې زمونږ دې جماعت لا چې د توحید او سنت خدمت کوي او د دې ملک پاکستان سره مینه او محبت دې الله دې له نورم ترقی ورکی. مسلمانانو ټول ملکونو کې دې الله امن او خوشحاله راولي. خصوصا زموږ دا ملک پاکستان الله دې زاد امن او خوشحاله ځای وګرځي او الله دې ملک له ډېره ترقی ورکی. الله دې مدرسې او مساجد او دا علماء او طلبه همیشه آباد لري او الله زمونه تر مرګه د قران او د سنت خدمت والی. چا چې د مفتی صاحب لپاره دعاګانې وکړي دي چاہل ذلک لی چامنڈی والی دی او خدمتونه کړی دی الله دې هغه ټول له اجر زی مور کی. صلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و صحابه اجمعین رحمت.